د خبرونو سر ټکی د امر بالمعروف او نهی عن المنکر د قانون توشی. دغه قانون څلور فصلونه 15 مادې لري چې کځې په بشپړ ډول د حجاب په اغوستلو باندې مکلف شوي دي. شریعت تطبیق او حجاب دا زموږ سره کرخه ده. په دې باره کې موږ چا سره تعامل نشو کولی، خدا نه خواسته. خدای مکړه که څوک وایي. د قزاقستان لخوا په رسمي توګه د اسلامي امارت د شارز دفیر رسمی منل. قزاقستان د اسلامي امارت یو ډیپلومات په دغه هیواد کې د شارز دفیر په توګه ومانه. د سیمې د هیوادونو په منځ کې د افغانستان افعال حضور به په دې هیواد کې د اقتصاد د بیا احیا او ثبات لامل شي، ځکه چې د افغانانو وضعیت به ښه شي او په ورته وخت کې به په سیمه کې د سولې او د اروپایي ټولنې د ماموریت ختمېدل د لیدنو بازار ګرمېدل. رافیلا وویل اروپایي ټولنې د پوهنې په ځانګړې توګه د ښځو د جوړولو د ښوونځیو جوړولو په برخه کې همکاري کوي. او په غزه کې د اسرائیلیانو په بریدونو کې د 11 فلسطینیانو وژنه. سلامونه، وخت مو په خیر. د شپږ بجو پښتو خبری ټولګې ته ښه راغلاست. اوس هم پوره خبرونه. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر د قانون له توشی پر رسمي جریده کې له خپرېدو وروسته د امر بالمعروف وزارت سرپرست وایي چې حجاب او شریعت د هغوی سره کرښه ده. محتسبان مکلف دي چې دا قانون پلی کړي. دا قانون څلور فصلونه او 15 مادې لري چې ښځې په بشپړ ډول د حجاب په اغوستلو باندې مکلفې دي. چارواکو ته دا واک ورکړل شوی چې هغه کسان زنداني کړي چې شرعي احکام نه مراتوي. د عدلی وزارت وایي د امر بالمعروف او نهی عن المنکر قانون د اسلامي امارت د رهبرۍ لخوا له توشیح وروسته په رسمي جریده کې خپور شوی او په ټول هیواد کې نافذ دی. قانون امر بالمعروف و نهی عن المنکر شامل یک مقدمه، 4 فصل و 35 ماده می باشد که بعد از توشیح علی قدر امیر المؤمنین حفظه الله تعالی نافذ و در جریده رسمی نشر گردیده است. دغه قانون سلور فصلونه او 15 مادی لري چې لمخې ښځې په بشپړ ډول د حجاب په اغوستلو مکلفې دي. او محتسبانو ته دا واک ورکړل شوی چې هغه کسان زنداني کړي چې شرعي احکام نه مراد کوي. د امر بالمعروف او نهی عن المنکر او وزارت سرپرست له محتسبینو څخه غواړي چې له خلکو سره ښه چلند وکړي او د قرآن او د احادیثو مطابق هغه کې د محتسب دنده هم ده دی به په دوکانونو به هم ګرځي، دی به د تقلب به هم معلوموي، دی به طول النف به هم معلوموي، دی به د سودا حالت به هم معلوموي چې ملت سره هغه څوک دوکه نه کوي. د حجاب موضوع پکې ذکر ده، هلته د عورت حالت معیار ذکر شوی. ناینده د پاره چې امر بالمعروف نهی عن المنکر اړوند مسئولین چې کم عمل کوي او کم تطبیق کوي، پیاده کوي، د دغه قانون مطابق به کوي. ښاغلی حنفي زیاتوي چې حجاب او شریعت د دوی سره کرخه ده او په دې برخه کې به له هیچا سره معامله ونه کړي. شریعت تطبیق او حجاب دا زموږ سره کرخه ده. په دې باره کې موږ چا سره تعامل نشو کولی، خدا نه خواسته. خدای مکړه که څوک وایي چې امر بالمعروف نهی عن المنکر مه کوئ، د حجاب موضوعات پرېږدئ، به موږ تاسو سره به تعامل وکړو، رسمیت به وپېژنو. نو دا 40 کاله موږ قرباني څه دپاره ورکړی. د دې قانون له مخې سرغړوونکي له سپارښتنې او توصیې وروسته له 1 ساعت څخه تر 3 ورځو پورې زنداني کېدای شي. برکت قرآن و برکت قانون و قرآن نصرت غیبی الله جل شانه برای ملت افغانستان نصیب شد. کامیابی به دست علما رسید، به دست خادم قرآن رسید، به دست اهل قرآن رسید. اونا خیلی غمگین هستن که به تشویش هستن که اینا به دنیا مسلط نشوند. هر عوازاتی که باشیم، هر ریاستی که باشیم، هر قماندانی که باشیم، در هنجا در همه هر عاملی که در پرسنل خود
و واجب است که در فرض مکلف است که در پرسنل خود و امر بالمعروف و نهی از منکر داشته باشه. په دې قانون کې زنا، هم جنس بازی، لواطات، بچه بازی، قمار، د سپیو او مرغانو جنگول، د ټایپ او راډیو څخه ناوړه استفاده، له کوره بهر ته د ښځو د اواز وتل، د نشه یي توکو پیر او پلور او د عورت لوسوالی له منکراتو څخه بلل شوي دي. قزاقستان د اسلامي امارت یو ډیپلومات په دغه هیواد کې د افغانستان د سفارت د شار سفیر په توګه باندې منلی دی. د قزاقستان د بهرنیو چارو وزارت په یو خبر پاڼه کې ویلي چې په قزاقستان کې د افغانستان د سفارت د سرپرست په توګه یې د محمد رحمان رحماني باورلیک منلی دی. په خبر پاڼه کې راغلی چې رحماني ټاکل کېدل د دوه اړخیزو اړیکو د پراختیا لپاره مهم ټکی دی. د سیمې او نړۍ له هیوادونو سره د اسلامي امارت د ډیپلوماتیک اړیکو د پراخېدو په لړ کې دا ځل قزاقستان په رسمي ډول د اسلامي امارت ډیپلومات په استانه کې د افغانستان د سفارت د شار سفیر په توګه ومانه. د قزاقستان د بهرنیو چارو وزارت په یو خبر پاڼه کې ویلي چې په قزاقستان کې د افغانستان د سفارت د شار سفیر په توګه یې د محمد رحمان رحماني باورلیک تایید کړی او د قزاقستان د بهرنیو چارو وزارت له مرستیال علي بیګ باکیف سره یې د کتنې پر مهال د هغه هرکلی کړی دی. د قزاقستان د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ټینګار وکړ چې د اسلامي امارت د ډیپلوماتانو د رسمي هرکلي موخه د افغانستان او قزاقستان ترمنځ د سوداګرۍ، اقتصادي او بشري همکاریو پراختیا ده. د سیمې د هیوادونو په منځ کې د افغانستان فعال حضور به په دې هیواد کې د اقتصاد د بیا احیا او ثبات لامل شي، ځکه چې د افغانانو وضعیت به ښه شي او په ورته وخت کې به په سیمه کې د سولې او امنیت په ټینګښت کې مرسته وکړي. کشورهای منطقه و کشورهای همسایه بالاخره مجبور هستن بنابر روند تجارتیشان استفاده از ترانزیت، رابطشان به آسیای مرکزی با جنوبی و جنوبی به مرکزی و یا به اروپای شرقی از خاک افغانستان استفاده کنن و یا ای که خطوط هوایی استفاده کنن و یا ای که بخاطر تضمین امنیت خود مطمئن بسازه، به یک شکل نه یک شکل رابطه با افغانستان با امارات اسلامی طالبان بسازن. د قزاقستان د بهرنیو چارو وزارت ټینګار کړی چې له افغانستان سره د مرستو او د دې هېواد د پیچلو بشري ستونزو د حل لپاره د نړیوالو هڅو د پیاوړتیا ملاتړ کوي. تر دې مخکې د قزاقستان حکومت د اسلامي امارت نوم د ترهګرو ډلو له نوملړ څخه ایستلی و او له افغان حکومت سره یې پر همکاری ټینګار کړی و. کشور قزاقستان به نحوی یکی از همسایه افغانستان در 3 سال گذشته تلاش نموده است تا گزارش روابط خود را با حکومت سفارت فعلی افغانستان ازدیاد ببخشد که البته تحکیم و گسترش رابط بیشتر بر مبنای اقتصادی بوده و با منافع ملی و اقتصادی خود قزاقستان در منطقه صورت میگیرد، زیرا افغانستان به اساس موقعیت ژئوپلیتیک و استراتژیک دارد میتواند در قسمت وسط قزاقستان و سایر کشورهای آسیای میانه و آسیای جنوبی نقش مهمی را داشته باشد. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د دوشنبه په ورځ په خبر پاڼه کې وویل چې په متحده عرب اماراتو کې د اسلامي امارت نوی ټاکل شوی سفیر بدرالدین حقانی خپل باورلیک د بهرنیو چارو وزارت د پروتوکول مرستیال سیف عبدالله شمسی ته وسپاره. ښاغلی بدرالدین حقانی د افغانستان او متحده عرب اماراتو اړیکې تاریخي وبللې او د دغه هیواد له دوامداره همکاریو او مرستو یې مننه وکړه. د بهرنیو چارو وزارت په وینا ښاغلی عبدالله شمسی هم له متحده عرب اماراتو سره د افغانستان اړیکې مهمې وبللې او هیله یې څرګنده کړه چې د نوي سفیر په ټاکلو سره به دغه دوه اړخیزې اړیکې نورې هم پیاوړې شي. اروپایي ټولنه د دوهې د درېیمې غونډې د ژمنو د عملي کولو لپاره کار کوي. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې سرپرستې د افغانستان د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر سره په کتنه کې ویلي اروپایي ټولنه د دوهې په درېیمه سرمشریزه کې شوې ژمنې عملي کوي. رافیلا وویل چې اروپایي ټولنه د پوهنې په ځانګړې توګه د ښوونځیو د جوړولو په برخه کې همکارۍ ته چمتو ده. مولوي عبدالکبیر له میرمنې څخه غوښتنه کړې چې د افغانستان او اسلامي امارت اصلي وضعیت له نړۍ او اروپایي ټولنې سره شریک کړي او د دوهې د درېیمې ناستې ژمنې هم عملي شي. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې سرپرستې رافایلا یوډیس خپل 2 کلن ماموریت پای ته ورساوه. دغه ښځینه ډیپلومات په سختو شرایطو کې په کابل کې د اروپایي ټولنې استازیتوب کاوه. د هغې کار یوازې په بشري مرستو متمرکز و او په دې موده کې د اروپایي اتحادیه سره د کابل تعامل ډیر پراخ نه شو. اوس هغه خپلې د خدای پامانۍ لیدنې لري او په لومړي ګام کې د رئیس الوزرا له سیاسي مرستیال سره لیدنه وکړه. هغې وویل اروپایي ټولنه د دوهې د درېیمې غونډې د ژمنو د عملي کولو په افغانستان کې د پوهنې د ملاتړ او د افغانستان وضعیت د اروپایي ټولنې له غړو سره د شریکولو لپاره کار کوي. د دوهې په درېیمه غونډه کې د شیو ژمنو د عملي کولو لپاره کار کوو. اروپایي ټولنه چمتو ده چې
په افغانستان کې د پوهنې له نظام سره همکاري وکړي او د ښوونځیو په جوړولو کې مرسته وکړي. په افغانستان کې وضعیت او پرمختګونه په مثبت لوري روان دي. موږ به هڅه وکړو چې د اروپایي ټولنې سره د افغانستان وضعیت شریک کړو. مولوی عبدالکبیر هم په کابل کې د هغې ماموریت مهم وباله او ویویل چې اروپایي ټولنې له افغانستان سره د بشري مرستو په برخه کې ډېره همکاري کړې ده. د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال زیاته کړه له هیوادونو سره په اړیکو کې د اسلامي عمارت دریز د تعامل، متقابل احترام او همکارۍ پر بنسټ ولاړ دی. هغه وویل چې د درېیمې ناستې ژمنې باید ژر تر ژره عملي شي. محترم مولوی صاحب عبدالکبیر په هیواد کې د اروپایي ټولنې د شاژده پیری ماموریت ګټور وباله او زیاته کړه د بشری مرستو په برخه کې د اروپایي ټولنې ونډه د پام وړ ده. نوموړي دا راز وویل د اسلامي عمارت دریځ په تعامل، متقابل احترام او همکاریو ولاړ ده او زیاته کړه اسلامي عمارت له نړۍ سره پر کړو ژمنو عمل کړی ده او دا مهال د نشه یي توکو کښت صفر شوی. له بلې خوا رفایل ایدویس هم د بهرنیو چارو وزارت له سیاسي مرسیال سره وکتل او ویې ویل چې لومړی به په دوحه کې د افغانستان په اړه د هیوادونو له سفیرانو او بیا په بروکسل کې د اروپایي ټولنې له چارواکو سره وګوري. اروپا میتونست که در حیات اقتصادی مردم افغانستان نقش حساسی را بازی بکنه، ولی بدبختانه آن کمکایی را که مردم افغانستان نیاز داشتند و امروز نیاز دارند هنوز اروپایی ها به دست ناوردند. اسلامي عمارت وایي چې له نړۍ سره یې کړې ژمنې پوره کړې او اوس د نشه یي توکو کښت صفر ته رسېدلی دی. فساد ختم شوی او په نشه یي توکو د روږدو کسانو درملنه کیږي او له افغانستان څخه هیچا ته خطر هم نشته. د بهرنیو چارو وزارت په مشرۍ د کانونو او پټرولیم، مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ سرپرستانو په ګډون یو پلاوی هرات کې د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزارت په مشرۍ د دې هیواد له یو پلاوي سره کتلي دي. دواړو لورو په دغه لیدنه کې د ځینو اقتصادي پروژو د چارو د عملي پیل په حق خبرې اترې کړې دي چې له دې جملې څخه یې په تورغونډۍ کې د وسپنې پټلۍ، له سټېشن د ټاپي نالی کې د ټاپ د برېښنا له لویو پروژو څخه د ګډې پولې یوې او بلې غاړې ته لیدنې وکړې او د ټاپي نالی کې د کار عملي پایل لپاره یې د دواړو خواوو چمتووالی وارزاوه. مخابراتي شبکو له څه مودې راهیسې په الکترونیکي تذکیرو سره د سیم کارتونو د بیا ثبتولو لړۍ پیل کړې او ټول سیم کارت لرونکي مکلف دي چې خپل سیم کارتونه راجستر کړي. اوس د سیم کارتونو د راجستر کولو په پروسه کې د درغلیو د مخنیوي لپاره اترا اداري یو سیستم جوړ کړی تر څو هیڅوک د افغانستان او ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیرانو په مشرۍ د لوړ پوړو چارواکو په ګډون د ترکمنستان پلاوي سره د افغانستان او ترکمنستان ترمنځ پر ګډه پوله لیده کاته وشول. دواړو لورو پر تورغونډۍ کې د اوسپنې پټلۍ له سټېشن، له ټاپي نلیکې او د ټاپ د برېښنا د لویې پروژې د عملي چارو د پیل پر سر د خبرو ترڅنګ د ګډې پولې دواړه لورو ته سیمې وکتلې. دوی د ټاپي نلیکې د کار عملي پیل لپاره د دواړو خواوو د چمتووالي جاج واخیست. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت سرپرست د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر ته ډاډ ورکړ چې د افغانستان حکومت او اړوند ارګانونو د افغانستان په خاوره کې د ټاپي نلیکې د غځولو لپاره خپل چمتووالی بشپړ کړی دی او تیار دي چې عملي کار پیل شي. د ټاپي پروژې د شروع کېدو او د هغې د غذای او ترتیب د کتلو دپاره له هغې ساحې نه لیدنه وشوه. له دې نه علاوه به په نږدې راتلونکي کې په هرات کې د نور الجهاد سب اسټېشن د افتتاح دپاره تصمیم نیول کیږي. همدارنګه د اورګاډي د خط آهن د غځولو دپاره هرات ته په دې متعلق باندې به تصمیم نیول کیږي. د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر په مشرۍ پلاوی هم وویل چې د تورغونډۍ اوسپنې پټلۍ د سټېشن او همدارنګه د ټاپي د نلیکې د غځولو په برخو کې د ترکمنستان د پانګونې هرکلی کوي او دغه اقدامات به د دواړو هیوادونو او د سیمې د اقتصاد لپاره ګټور تمام شي. د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر د دې لیدنې پر مهال د ټاپي نلیکې د عملي چارو د پیل لپاره د ترکمنستان په خاوره کې د خپل هیواد ټول تیاری افغان لوري ته ښکاره کړ. ترکمنستان بشپړ ژمنتیا لري چې ډېر ژر د افغانستان په خاوره کې د ټاپي عملي چارو د پیل ترڅنګ د اوسپنې پټلۍ او سټېشن د رغولو چارې هم پیل شي او د نور الجهاد د برق سب سټېشن به ګټه اخیستلو ته وسپارل شي. خصوصي سکتور د افغانستان او ترکمنستان د اقتصادي اړیکو د پراختیا هرکلی ترڅنګ له دواړو هیوادونو غوښتنه کوي چې د نورو پروژو سربیره د ټاپي د پروژې عملي چارې ژر پیل شي. ما امیدوار هستیم که این پروژه
با همکاری چند کشور ای عملاً کار شروع شود. در این پروژه هم ترکمنستان نیاز به صادرات گاز داره، هم افغانستان نیاز داره به این پروژه و هم هند و پاکستان. ما امیدوار هستم که یک تعامل منطقه‌ای به وجود بیاید و این پروژه عملاً شروع شود. در حال حاضر صلح و ثبات هست، زمین ها استملاک شده، از نظر امنیتی کدام نگرانی نیست. د چارو پوهان وایي چې د ټاپي پروژې په پیل کېدو سره به هر کال افغانستان ته د ګازو د ترانزیت له پلوه سلګونه میلیونه ډالر راځي او افغانستان به هر کال د 0.6 میلیارد متر مکعب ګازو څخه برخمن کیږي او په هغه سیمو کې چې دغه نلیکه تیریږي خلکو ته به د کار زمینه برابرېږي. په ننګرهار ولایت کې په تیرو دوه شپو کې د وروستیو سیلاورښتونو له امله دوه تنه مړه، شپږ تنه ټاپیان، یو تن نادرکړی. دغه ولایت د طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالي ادارې مسؤلین وایي د ځاني زیان ور اخوا 415 کورونه 201 هټۍ هم ویجړ شوي دي. په دغه ولایت کې زیانمن شوي خلک بیا د اړینو مرستو غوښتنه کوي. د ننګرهار د مرکز جلال آباد ښار په اومې ناحیې سره رود، چپرهار، هسکې مینې، بهسود، سپینغر، اچین او د غنیخېلو په ولسوالۍ کې په دوه پرله پسې شپو سختو ورښتونو او سیلابونو کې دوه تنه مړه، شپږ ټپیان او یو تن تري تم شوی دی. مسؤلین همداراز زیاتوي چې د ځاني ځانور اخوا 415 کورونه او 200 هټۍ هم ویجاړې شوي. 15 دېرش څاروي مړه، سل جریبه کرنیز ځمکه شړه شوې ده. شپږ نفره د دې تیرو دوه ورځو طبیعي حوادثو له وجې زخمیان لرو، دوه شهیدان لرو، یو نادرکه لرو. همدغسې د زراعت په برخه کې تر سل جریبه ځمکه پورې زموږ زراعتي فصل تخریب شوی دی د تیرو دوه ورځو طبیعي حوادثو له وجې. د مسؤلینو پر وینا تر ټولو زیات زیان په هسکې مینې، اومې ناحیې او چمتړې ولسوالۍ کې اوښتی دی. دوی زیاتوي د کرنیزو ځمکو او هټیو زیان ور اخوا په هسکه مینه کې 28 کورونه په بشپړ او 15 په نسبي ډول، په اومه ناحیه کې 80 په بشپړ او 170 په نسبي ډول، په چمتلې ښارګوټي کې بیا 1.5 په بشپړ او 200 په نسبي ډول ویجاړ شوي دي. زیانمن شوي خلک بیا دوی ته د ګڼو زیانونو د اوښتو خبره کوي او له حکومت او مرستندویو ادارو مرسته غواړي. دته ناس وګنا سیلاب راغی، بس ماشومانه الله بي وستله او ټول کالی مالی وړې دي، ټوله ټوله. او زمونږ یم بیمار دي، زما کور والا دي، اسخاد مې برابر کړی او هغه وړې دي. د ننګرهار د طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالي ریاست مسؤلین وایي سروې په بشپړېدو ده او ډېر ژر به په زیانمن شوو خلکو اړینې مرستې وویشي. زمنګه د سروې ټیمونه عملاً اوس په ساحه کې سروې ترسره کوي، سروې جریان لري. موږ په دې کوشش کوي چې هر څه عاجلې مرستې، بیړنۍ مرستې دغه زیانمن شویو کورنیو ته ورسو. هغه د سرپناه په برخه کې، د خوراکي موادو په برخه کې، همدارنګه نقدي مرسته هم موږ پلان لرو چې دغه زیانمن شویو کورنیو ته ورسو. کابو یوه میاشت وړاندې هم په دغه ولایت کې شدید طوفاني باران له امله خلکو ته ګڼ مالي او ځاني زیانونه واوښتل چې تر ډېره پکې د سره رود ولسوالۍ زیانمنه شوې وه. حمدالله زاهد د عبدالباري عمر پر ځای د عامې روغتیا وزارت د خوړو او درملو معینیت د نوي مرستیال په توګه باندې وټاکل شو. د عامې روغتیا وزارت سرپرست زاهد د ټاکل کېدو په موخه جوړه شوې غونډې ته چې د عامې روغتیا وزارت مرستیالانو، مرکزي رئیسانو او بېلابېلو اماراتي ادارو استازو ګډون کړی، وویل چې نظام او د خلکو حقونو ته باید ژمنتیا پیاوړې شي او همداراز ټینګار وکړ چې د افغانستان خلکو ډېری ستونزې لیدلې دي چې باید خدمت یې وشي. د عامې روغتیا وزارت سرپرست نور جلال جلالي همداراز زیاته کړې چې هڅه کوي تر څو د عامې روغتیا په وزارت کې چې یو له کلیدي وزارتونو څخه دی تخصص او ژمنتیا رامنځته کړي او همداراز ټینګار وکړ چې په اسلامي عمارت تغییر او تبدیل یو اصل دی او دوی د اسلامي عمارت د مشر د ټولو اوامرو اطاعت کوي. ډیره مهمه دا ده چې موږ د نظام ته، د مسلمانانو د حقوقو ته ژمن واوسیږو. ژمن خلک غواړي، دا د ټولو متخصصینو نه، د رئیس صاحبانو نه، د هغې نه غوښتنه دا ده چې نظام ته باید ژمن واوسیږو، د نظام فکری خلق ځان جوړ کړو، ځکه موږ تاسې مسلمانان یو او دغه اسلامي امت، دغه افغان ملت ډیر زورېدلی کړېدلی ملت دی. نور پکې د دردونو، د تکلیفونو، د غمزدګۍ هېڅ ځای نه دی پاتې. د اترا اداره وایي چې د سم کارتونو د ثبت په پروسه کې د روڼتیا د یقیني کولو لپاره یې
یو سیستم جوړ کړی چې د درغلیو مخه نیسي. د دې ادارې د مسؤلینو په وینا کې د سیم کارتونو د ثبت پر مهال د چا نوم یا د تولد نیټه ناسمه وي، د هغه کس سیم کارت به نه ثبت کیږي او ردیږي. مخابراتي شبکو له څه مودې راهیسې په الکترونیکي تذکرو سره د سیم کارتونو د بیا ثبتولو لړۍ پیل کړې او ټول سیم کارت لرونکي مکلف دي چې خپل سیم کارتونه راجستر کړي. اوس د سیم کارتونو د راجستر کولو په پروسه کې د درغلیو د مخنیوي لپاره اترا اداري او سیستم جوړ کړی تر څو هیڅوک ونشي کولی خپل سیم کارتونه په جعلي تذکرو ثبت کړي. د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت د سیستم جوړونې ریاست لخوا د اترا ادارې د سیم کارتونو ثبت او راجستریشن د پروسې د ښه مدیریت په خاطر یو سیستم رامنځته شوی دی چې دغه سیستم اوس فعلا په ټولو مخابراتي شرکتونو کې تطبیق دی، او د دې د سیستم پر بنسټ باندې ټول مخابراتي شرکتونه مشتریانو ته د سیم کارت ورکولو په وخت کې د دوی د تذکرې تاییدي د احصایي ملي ادارې څخه کوي. دا سیستم په داسې ډول ډیزاین شوی چې که چیرې د سیم کارت لرونکي نوم او د زیږیدو نیټه په غلطه توګه ثبت شي نو سیم کارت یې نه ثبتیږي او شخص باید خپل سیم کارت بیا ثبت کړي. هغه سیستم چې دوی جوړ کړی دی د احصایې او اطلاعاتو ملي ادارې پورې تړلی دی او دوی د خلکو د تذکرو جزئیاتو ته لاسرسی لري. د دې سیستم پر مټ باندې اوس هیڅوک نشي کولی چې په جعلي تذکره باندې سیم کارت ترلاسه کړي، ځکه چې دا سیستم د احصایي ملي ادارې د الکترونیکي تذکرې سیستم سره وصل دی او د اترا ادارې د تاییدې وروسته د مشتریانو د هویت د تثبیت د احصایي ملي ادارې لخوا کیږي او بیا مشتریانو ته سیم کارت ورکول کیږي. اوس مهال په هیواد کې 25 میلیونه سیم کارتونه فعال دي چې له دې جملې څخه یې 10 میلیونه د الکترونیکي تذکرو پر بنسټ ثبت شوي دي او دغه بهیر په جدي توګه پلی کیږي. د خبرونو دوام ته بیا هم ښه راغلاست. په تخار ولایت کې د بې کیفیته درملو او خوراکي توکو د زیاتوالي په اړه د نیوکو او اندېښنو له زیاتېدو سره د دغه ولایت د خوړو او درملو ادارې 180 ټنه بې کیفیته تاریخ تیر درمل او خوراکي توکي راټول او سوځولي دي. د تخار اوسیدونکي وایي چې د تیر په پرتله د بې کیفیته خوراکي توکو او درملو زیاتوالی د بېلابېلو ناروغیو د ډېرېدو لامل شوی دی. د تالوقان په بازار کې د بیکیفیته خوراکي توکو او درملو زیاتوالی د تخار د اوسیدونکو جدي اندېښنې راپارولې دي. د دې ولایت یو شمېر اوسیدونکي د خوراکي توکو او درملو ادارې د فعالیتونو د هرکلی ترڅنګ وایي چې په دې ولایت کې د پخوا په پرتله د درملو او خوراکي توکو پلور په خلکو کې د بېلابېلو ناروغیو د ډېرېدو لامل شوی دی. خاص هر شهروند میسته کې باید یک شهری داشته باشیم که در تمام موارد ما مطمئن باشیم، چه از لحاظ دوا، چه غذا، چون مردم ما اکثرت بی‌سواد هستن، سواد کم دارن، متوجه نمیشن، میرن پول میتن عوضی که دوا بگیرن یا غذا بگیرن برایشان مفید تمام شوه، اگر خدای نخواسته تاریخش تیر باشه برایشان مضر تمام میشه. با اکسپاید دوا باعث سازی شده که در مشکلات و مریضی های مردم افزوده و مردم سرگردان و پریشان هستن و به کشورهای پاکستان و هندوستان میخوان برن اونجا مداوا شون. خو د دغه ولایت د خوراکي توکو او درملو د ادارې مسؤلین وایي چې د تیرو دوو میاشتو په موده کې 180 ټنه خوراکي توکي او درمل چې د پلورونکو لخوا پر خلکو پلورل کېدل د دوو میاشتو په موده کې په تالوقان ښار کې راټول او سوځول شوی دی. آمریت غذا و د ولایت تخار در حدود بیشتر از 7 مو میشود که در ولایت تخار فعالیت نموده است که تقریبا در حدود دو ماه میشه که ما بیشتر از 180 تن مواد غذایی و ادویه تاریخ گذشته را ما از مرکز شهر تالقان جمع آوری و شما فعلا شاهد ادرش هستید. د چارواکو په وینا په تخار کې د خوړو او درملو امریت له جوړېدو څخه کم 8 میاشتې تیرې شوې دي او تر دې مهاله دغه امریت څه باندې 200 ټنه بې کیفیته خوراکي توکي، مشروبات او درمل راټول او سوځولې دي. ملي تدارکاتو کمیسیون د 15 میلیارد افغانیو په لګښت بېلابېلې پروژې منظور کړي دي. په منظور شویو پروژو کې د بادغیس د ذخیرو بند د پاتې کارونو بشپړول، د نغلو برښنا بند، یو دوربین بیا رغونه، په بېلابېلو ولایتونو کې د برښنا اړوند وسایلو تدارک، هیوادوالو ته د باکیفیته او چټکو مخابراتي او انټرنیټي خدمتونو وړاندې کول،
پیاده برخو کې د خدماتونو وړاندې کول شامل دي. د ملي تدارکاتو کمیسیون د څه باندې 15 میلیارد افغانیو په ارزښت 13 پروژې منظور کړې. درې سور وزرا د اقتصادي معاونیت له دفتره په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د ملي تدارکاتو کمیسیون په علني غونډه کې څلوېښت پروژې د منظورۍ لپاره وړاندې کړې چې له دې جملې څخه د 15 میلیارد افغانیو په ارزښت 13 پروژې منظور شوې، و پروژې تعدیل شوې او یوه پروژه لغوه شوه. په منظور شویو پروژو کې د بادغیز د سربند د پاتې کارونو بشپړول، د نغلو د برېښنا بند، د یوه توربین بیارغونه، په بېلابېلو ولایتونو کې د برېښنایي وسایلو تدارک، هیوادوالو ته د باکیفیت او چټکو مخابراتي او انټرنیټي خدمتونو وړاندې کول، د بادغیز ولایت په قلعهنو ښار کې د اوبو رسولو شبکې بشپړول او د اسلامي عمارت په مالي مرسته یو شمېر نورې پروژې شاملې دي. کمیسیون تدارکات ملی 31 پروژه را به ارزش حدود 5 میلیارد افغانی منظور کرد. این پروژه ها شامل روانهای مخابراتی، گمرکات، ذخایر آبی و مسائل انرژی و خصوص انرژی برق را شامل میشه. هدف اساسی است که برشد و توسعه اقتصادی کشور کمک شود و سرعت بازسازی و نوسازی شتاب بیشتری پیدا بکند. یو شمېر کارپوهان وایي چې د سترو اقتصادي پروژو پیلیدل به د هیواد د اقتصاد په وده کې ګټه ورتمام شي. هر حرکت اقتصادی هرگاه به شکل درستش مدیریت شه میتونه اثر مثبت به اقتصاد داشته باشه. بلند پروژه های تدارکاتی هم میتونه میزان اشتغال بلند برده باشه و یک انگیزی خوب و یک مشاقی خوب به تجار و متشبث باشه و معلد باشه. بلند در نوع خود میتونه در بالندگی اقتصاد کشور نقش برانزنده مثبت داشته باشه. په همدې حال کې د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال د کویټ له یو شمېر سوداګرو سره وکتل او هغوی ته یې ډاډ ورکړ چې په افغانستان کې په بېلابېلو برخو کې د پانګونې لپاره زمینه برابره شوې ده. کابل کې د کورنیو تولیداتو او لاسي صنایعو یو درې ورځنی نندارتون پرانستل شو. په دې نندارتون کې 310 غرفو کې کورنیو تولیدات او محصولات نندارې ته وړاندې شوي دي. د خصوصي سکتور غړي وایي چې په هیواد کې د کورنیو تولیداتو لپاره د بازار موندنې په برخه کې د نندارتونونو جوړول مهم دي او د صنعت او سوداګرۍ وزارت نه بیا غوښتنه کوي چې داسې نندارتونونه د هیواد په نورو ولایتونو کې هم جوړ کړي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت هم وایي چې د کورنیو تولیداتو پراختیا پیدا کړي او هڅه کوي چې افغانستان له وارداتي څخه په صادراتي هیواد باندې بیا بدل کړي. کوشش پر دې روان دي چې څنګه د افغانستان تولیدات د افغانستان کې تولید ډیر سي او موږ د خارجي هغه تولیدات چې په افغانستان کې دي هغه مخه ونیسو. زموږ ږغ دی پر همسایګانو، پر ټولو باندې چې راسي په افغانستان کې سرمایه گذاري وکړي. افغانستان د سرمایه گذاري د پاره ښه فرصت دی. تقریبا افغانستان اوس په صنعت کې، په تجارت کې، په ترانزیت کې، په زراعت کې خپل مختلف پلانونه لري. پیشنهاد ما به بزرگای حکومتي است که باید تولید وطنه بالخصوص میوه و سبزیجات کشور ما را خوبترین مارکت بر ما حکومت ماست، باید حکومت ما خریداری کنه تا که باشه امروز که مشکلات ما داریم این یک راه حل برش پیدا شود. ده اسعار باید لدی سره زمونږ د نن شپې خبری ټولګه هم په همدې ځای پای ته ورسېدله. خپل تخنیکي همکارانو او ستاسو قدرمنو لیدونکو ډیره زیاته مننه کوم چې دې خبری ټولګې لیدونکو ته بیا مالا مرشه. د دې خبرونې ملاتړ کوونکی په افغانستان کې د 4G تر ټولو چټکه او ستره شبکه